حیادار خزه خو د پردي سړي د قبر نام ستر کوي. نن راشي زمونږ د خزو په دې قبرونو زیارتونو کې سال منجوران یو ګورا اس کا زوا مجال کا زیارتونو د خزې مبره دی. نو بریلیان حضرات وہی جے لوگ بھی نکلیں کہ زیارتا سی لوکانو مننے کر دینے. استاس وہی چوئی دا کافر سوک دی جو گورا زیارت نہ منی کئی وہی دا سے کنو ہے وہی دا سے کافر امراوتی ملیان چی زیارتونو نہ خلق منی کئی. واللہ کہ مونگ دا زیارت نہ منی کئی مونگے منی کو دا زیارت دا غسنڈا منجورنا. مونگ سے کار دے جس زیارت تے سوک منی کو. دیکھو گو رہی دا ترمیزی حدیث تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کنت نہایتکم عن زیارت القبور الا فزورو. صحابو تاسو میں دا قبرونو تلونا منی کری وئی چالتا یو خط شوا اس تعلیمات اسلامی در کرالا تاسو قبرونو تزی و دعا ورتکوئے چی تاسو تا دا قبر کتو سرخ پل انجام را یادی. تاسو خیال را زیارت لا تلونا منی کول واللہ زدر تزانی وے زخپلا پیخور نگیر چاپیر جے سمرہ بزرگان دی دے ٹولو قبرنو تتلے زیارتونو تتلے سید حسن پیر تتلے شیخ جنید سیب تتلے شیخ حبیب سیب تتلے رحمان بابا تا پافتا کی یو زلزم دے ٹولو تتلے آروا او دام ایمان دے چی دا ادیرے شہر خاموشان دے دا دے جواندو مردارو نا دے ادیرو کی کینا استلک فائدہ زیادہ ہے ہو نا غیبت کئی نا سارام توب کئی ایم غلی پراتے دی تم چے ورشے غلے ورسرے و ساتھ کے جواندی لا چے ورشے خو لڑم دے یا با دی چیچی یا با چا غل خوری لگیا بھئی تاسو پوشو زیارتون آدیروت لولا من کولو خبر نشتا ویرو ردا سے خلق راوتی چی خلق دا خیراتونو نبندی دا دیو بندیا نن خود زورور کرا کل پسر دے خاص جماعت امام دے کنے مبارک شاہ ملا چی کرا کل پسری وجنم بے عزیزانو ویدہ سے خلق راوتی چے خیراتونا نمانی دیکھو آو گو رہی دا پا کلاو غوگو نواو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے یو صحابی را گئی و یا رسول اللہ مور میں مڑاوا زنو ما اس چرالم دا باغ ور پس خیرات کول غوارما حضور علیہ السلام اور تو فرمائل بچیا زر کوا اللہ بستا مور تددی فیدہ ہو رسے آپ خبر پوچھیں زر کوا مری پس خیرات کول سنت تھی دا پیغمبر حکم موجود دے چھ صحابہ تے ویلی چھ تا سخپل موڑو پس خیرات ہوکے ادیرے تا دعا دا پیغمبر ذاتی فعل موجود دے چپنی مشپا کے جنت البقیتا درے زل دعا کرے جگڑا دا خبر دا وہ داسی ملیان راوتی جس خات نہ مانی خات پیج نہیں دا پادیرہ چے دا غیمہ جوڑی آلوار ہوتا ہے دا خار خلق اوڑی ادیریلا انو دے انو دے انو جوڑی دے انو جوڑی دے انو دے انو دے التا مرے خخیگی دلتا خلق دا خدای پا قہر اختائی دا علوہ جوڑای تقسیم ویدہ سی
اس حلوے کا مطلب کیا ہے؟ اے منو دسو اے منکر نکیر نو میرے خیال ہے پہلے سے نوچ کچھ پانے واسطے کہ انہوں کچھ کمی نہیں خدا دا پارا مقبرے ددی شرمول زینت سقاط دیکھو گورے زم ولارم اسقاط تقسیمی او طالبان غریبان اگی تگی نہر دام ولار اسقاط چکم سڑے تقسیمی نو پا جیب کی پا دو گتو دا غوٹا پرانی زی نو نیمی جیب کی پرید او نیمی رو باس نو بیا ما غندی ملا گوری چی دا شور وانا چی نو غلط 50 پیتا تیا ورکی چی دے چرتا شور جوڑنے کی او چکم اصلی دا خیرات مستحقی نو چالا تانی ورکی او چالا روپے ورکی او چی چرتا چنے اور بسر جی مالا خودران که پراک چی پا دے زیدہ سو منڈا بو دا اسقاط تے استاد ملک اسقاط که فدیه دا اعمال ہوئی نو فدیه دا اعمال دا پارا اخذ دا مسکین شرط تے اگی تگی نہر لبے ورکے لکه څنګه خبره چې په سرسایه کې ده سرسایه اسلام څه د پاره ویلې ده او ضروری کړی ده چې په دغه ورځ د چا نغره سوړ پاتې نشي د چا بچی بے چایو بے منچو او بی وریجو پاتې نشي د اختر ورځ ده که د یو سړي نغره سوړ پاتې شو د یو سړي نغره د اختر پورز یخ پاتې شو څور کرنو زما دی په خدای قسم ټوله محله په خدای جهنم تلیږي که یو کور کې د چا بچو نهره تیره کړه نو ټول علاقه به په پروردګار جهنم تلیږي یو کور نهره تیره نو زما عزیزانو د اسلام پارشی کی او خاص فلسفوی او خاص راز نو د فطرانه دا مطلب چې په دغه ورځ د چا نغره سوړ پاتې د اسقاطونو دا مطلب د خیرات دا مطلب نن ستا په ملک یو ګورا چهلم دے نو کارڈ بچا کئی کنک فلان صاحب کی فو مر گیا اور اس کے رسم چیلم رسم لفظ پیجن رسم چیلم او اگر روٹای تراش نو اگر کارڈونا چی دی دواده غندی با تقسیم چی چهلم تے سیب متبران خانان نوابان غٹائٹ سارب سنداگان دائرہ ہوا زمونگ مالت کی چهلمو نو زمونگ بیٹک کے غختے ویل چی 40 میں تے اے لوگ چی میں اوکا تا پکے دے دی پیخور کروڑ پتیان ناس ما تے ویل چاہو جی مال میرا روزہ ہے آریان آده خزی میڑ تنوی چه کور دی وران شپا دغا چیلم نو کروڑپتیان دی خیرات لرا گوختی او بار ماشومان ولادو دا خیرگر کاسی ور سراوی چه لگی وری جرا کئی یرا چایوی پا دیز ایوالو دا سی نسکوری و غرزو او کروڑپتیان خیرات تکینو دستا سو خیرات نمری ممتبادی او جوندی ممتبادی عزیزان وعدہ کیوں گورا وعدم سنت تے ملا لگیا دے النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی پیغمبر وی نکاح زادہ سے تاستنن قانون بیانو چھ قانون دے چشے تاست دے اسلام نہ جڑ کری چھ دی ملا لگیا دے النکاح من سنتی او بار بینڈ غگیگی لگیا النکاح من سنتی
التا قوالی کیگی لگیا دے اور دبلے غگیگی لگیا دے او ملاوی فمن رغبا عن سنتی چاچ دماد سنت نے اعراض کو آزمانہ نہ دے لا يجتمع امتی علی الضلالہ فإن اجتمعت امتی علی الضلالہ فانا بریء منہم وہم بریء منی زما امت تے پا گمراہ نہ جمع کی گی او کا جمع شو پیغمبر فرمائی زد دوی نہ بیزار مو دوی زمانہ بیزار گمراہی نہ دا نچدا دا دا کابلین بار دا دری کوتی چیزی دا چشے دے دا چشے دے میٹرو فردوس ناز صابرین ان اللہ مع الصابرین تاسو خیال راغی دا چشی دی لري دا زمون بچی هر ماښام د شپې تر 1 بجې پورې په دغه ځای کې څه کوي دلته څه کوي اوس دا ځای خو پاتې شو مونږ کور کې ورته سینماګانې جوړې کړې وی سی آرونه او ټي وي ګانې مونږ بالا ماړی او نن بهیو زه روان یم په لاره ماته مولوي صاحب مبارکی ورکا مبارکی مال سوش زوی موی بیشوی مبارکی منگتا ورکا مبارکی ورکا مال کیوں ہے وہی اللہ نے میرے تے بڑی مہربانی کی کیوں ہے پتر جمع وہی نہ میں نے رنگین ٹی وی خرید چھوڑی میرے بچے پرائے کاران جا کے ٹی وی دیکھنے جان دے ہوندے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے میری مہربانی کر کے مجھے اپنی ٹی وی دی وہ سازم بھلا کے ماتر ماؤں کیا کی بشی ہو رہی اوس زپایم تاسو ما پسیم ڈرامے کوئی ما پسیم یو څوک راشي وي مونږ جی پلانی سره جګړه ستا په سره وکړه چې مولانا صاحب کور کې ټي وي دی پلانی سره مې جګړه وکړه چې د کور کې ټي وي دی وی سی آر دی د دلونه کالج کې سبق وای ما ورته چې زما د خلینا نه لوټه بچتا او نه کانه بچتا نو دا غریبان خو مړ لري اخر په څه خو بدوی مړ خوشالي کوي ما جار څو ورته تار کړ او پردم امنا یریګم هم درنه نه یریګم هم پردم هم والله العظیم چې د خدای د ذات نه را لاندې زه د بنی آدم پروا نه کوم نه تیریږم 40 کاله د پاکستان کې 40 کاله ما د پاکستان په یو حکومت پوزم نه د پاکه پوز د ضیاء الحق حکومت